د کال اخیری مازیګر د کال اخیری مازیګر او ماخامه هم لاړو تیر شو خو ډیر بې خوند او مرور زکه چې بلا خبرې او کیسې مو له دغه کال سره تړلې وي ډیر خلک مو ژوند ته راغلو خو ډیر بیرته لاړه پردي مو خپل کړه او خپل مو پردي کړل چا مونږ پرېښو او څوک مونږ پرېښو ګټه مو هم وکړه تاوان مو هم وکړو څوک مو زړه ته ولوېده او څوک مو له زړه نه ولوېدل ښکلو هم جبر وکړو د چا زړه کې ځای شو په چای زړونه مات کړل او چا وعدې ماتې کړې چا قسمونه مات کړل چا سترګې بدلې کړې او چا لارې چا مازیګر پرېښود او چا چکر پرېښو چا هسې زړه صبر کړو او چا ګودر پرېښو د چا نه مونږ مرور شو او څوک له مونږ نه خو افسوس په دې چې څوک مې هیرولو هغه مې هیر نه شو چې خپل زوال یې لږ خبر کړی څوک کلیوال یې لږ خبر کړی او په نوي کال لږ خبر کړی او زما په حال لږ خبر کړی داسې خو نه ده چې بیخي به نه راځي نه